سلامون او نیگی هلی زه مسافر لا افوان ټیک په هلو حساس بچو پر کې حاضر یم راځنه پدی خبري وکړو چې ټیک ټاک سده او استعمال څنګه دی ویډیو شروع کول نه ولکه هغه ملګری کوم چې زمونږ چینل ته نوی راغلی دی هغه دی زمونږ چینل سبسکرایب کړي او پس لاغې دی ګوګل ته نه کې کړی او زمونږ ویډیو ګان د خپل نور مرکو سره هم شیر کړي. ټیک ټاک دوه کاله مخکې سوشل میډیا ته اپلوډ شوی دی او اوس ډیر زیات مشهور دی. ټیک ټاک فقط دې لپاره جوړ شوی دی چې موږ دې کې دیارلس ثانیو ویډیو جوړ کړو او اپلوډ کړو او یا موږ ویډیو خپله جوړ کړو او بیک گراؤنڈ کې ته یو ډایلاګ ورسره موږ کاپی کولی شو یعنی لپسنګ کولی شو. یو طرف ته ټیک ټاک ډیر زیات مشهور کیږي لګې دی دوهم طرف ته ټیک ټاک ډیره زیاته فحاشي خوروي لګې دی. په همدې فحاشي خورول په وجه باندې په انډونیزیا کې ټیک ټاک بلاک شو. انډونیزیا یو اسلامي هیواد دی او بیا کله چې د ټیک ټاک ټیم خبر شو نو بیا ټیک ټاک ټیم بیرته هلته ورغې او په څه قانون او په دلایل سره او څه پر انسټرکشنو سره پابندیانو سره بیرته ټیک ټاک په انډونیزیا کې واز شو یعنی بیرته هغه ان بلاک شو یعنی کار یې بیرته شروع کړو. نو اوس که چیرې تاسو غواړئ زه په تاسو ته د دې یو څو بیلګې هم وایم.